د پاکستان استخباراتي ادارې په افغانستان کې لارښوونه کوي. پر افغانستان د الزامونو په دوام جنرال مبین د جان اچکزی اصلیت رسوا کړ. په خوا یې ځان افغان ګڼه خو د افغانانو دښمني کوي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. جنرال مبین د بلوچستان د اطلاعاتو وزیر جان اچکزی یو پخوانی ویډیو نشر کړی چې لندن کې د افغانانو غونډې ته وینا کوي. ځان په ویاړ سره افغان ګڼي او وایي چې پاکستانی استخبارات د لسګونو کلونو راهیسې افغانستان کې لاسوهنه کوي او د نیابتي ډلو په مرسته غواړي افغانستان بې ثباته او برباد کړي. جنرال مبین ورسره لیکلي چې له کاکړ وروسته دا د بل پاکستانی چارواکی هم رسوا شو. دا هماغه اچکزی دی چې نن سبا د پاکستانی ریاست په استازیتوب پر افغانستان او طالبانو تورونه لګوي او غواړي چې پاکستان او امریکا په ګډه پر افغانستان برید وکړي. همدارنګه د بلوچستان د اطلاعاتو لنډمهاله وزیر جان اچکزی تازه مرکه کې ویلي چې د افغان طالبانو قماندان د ترهګرو ملاتړ کوي. جان اچکزی د جیو نیوز سره په یو مرکه کې وویل چې په افغانستان کې د ترهګرو لپاره پټنځایونه شته او دغه پټنځایونه په پاکستان کې د ترهګرو سره تړاو لري. هغه وویل د هغو پټنځایونو ته د تلو اړتیا ده چې له هغه ځایه دغه شبکې فعالیت کوي. نوموړي ویلي د افغان طالبانو قماندانان د ترهګرو ملاتړ کوي. ترهګر د پاکستان له پولو راوړي او بریدونه کوي. هغه زیاته کړې موږ اړتیا لرو د ترهګرۍ په تړاو یو ستراتیژي جوړ کړو. هغه دا هم ویلي چې ترهګرو ته امریکایي وسلې برابرېږي. ښاغلی اسکزی ویلي چې تر دې وروسته به د پاکستان دننه هم عملیات وشي او په وینا یې په دیری اسماعیل خان کې وروستي برید دا روښانه کړه چې د ترهګرۍ شبکه منظمه تنظیم شوې ده. خو طالبان بیا وایي چې افغانستان کې جنګي ډلې نشته او پاکستان دې پر افغانستان بې اساسه تورونه نه لګوي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ په اړوندې خپل نظریات له موږ سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.